بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه هفته مو شروع کړې. یو بشت بیا زه راغلم چې د تاسو هفته تشریح کړم چې څه رقم تاسو باید دا ډک کړئ. دغه هفته موضوع مو ده بوستاد یعنی کور. تیم مانای که موضوع د دغه هفته موضوع ده کور او دا هلتید کارخانگی ده. هغه کسان چې پوره درس وایي دا بخش هم حله‌ای، هغه کسان چې نیمه درس وایي دا بخش ته ضرورت نلري. کوم هفته ده؟ هفته ده 45 15 هفته ده. دلته نمونه مو لیکئ او دلته د ما او د لیسا لیکخونونه، همدغه لیکخون چې تاسو اوس ګورئ دلته موجود ده. د موږ او تاسو کارخانگیان د دغه جینه شروع کیږي. مانداگ 2 نوامبر. دلته لغتونه تاسو ته لیکل سوی ده، تاسو د هغې لاندې لیکئ او تمرین وایي. مثلا en lägenhet، تاسو دلته لیکئ en lägenhet همداسې مخته ځئ. دا هم همغسې ده خو دلته بدلیږي. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده مانداگ 2 نوامبر، خو دلته چی شي لیکل سوی نه ده. تاسو خپل حافظې نه یا هم دلته پاس ځئ ګورئ او دلته بیا لیکئ. خو کوشش وکړئ چې اول خپل حافظې نه دلته ولیکئ، بیا غلطیان مو هغه بل سره سر ورکړئ، غلطیان مو اصلاح کړئ. دا هم همسې ده. دلته ویل ده چې تاسو یو تکست ولیکئ د خپل د کور په مورد کې. مثلا تاسو چیرې ژوند کوئ، کور مو څه رقم ده، ویله ده، لګنهید ده، بوستاد ده، کوم شکل لري، څو کوټې لري، کوم منزل کې هستئ. دا ټول معلومات تاسو کولی شئ دلته ولیکئ. مګر هم دا د تیستاگ کارخانگی ده. تیستاگ 3 نوامبر، سه‌شنبه 3 نوامبر کارخانگی مو ده. مخته ځو. دلته لیکل سوی ده مین بوستاد. دلته QR کود لري. دا هم د اونسداگ 4 نوامبر کارخانگی ده، یعنی دا د چهارشنبه ورځ کارخانگی ده. دلته پوښتنې ده. lyssna på frågorna. غوږ ونیسئ په سوالونو. läs frågorna. بیا ووایئ سوالونه. skriv svar. بیا جوابونه ورته ولیکئ. var bor jag. چیرته ژوند کوم زه. دلته تاسو ته ویلې ده او دلته تاسو باید جواب یې ولیکئ. زه چیرې ژوند کوم. vilken våning bor jag på. او په کوم منزل کې زه ژوند کوم. bor jag i villa, radhus eller lägenhet. زه ژوند کوم په کور کې، یعنی داسې کورونه چې د ځمکې په سر ده. رادهوس یعنی داسې کورونه چې څنګ ده، او lägenhet دغه آپارتمانونه. hur mycket betalar jag hyra. څومره زه هر میاشتې پیسې یا کرایه د کور ورکوم. دا د torsdag 5 نوامبر کارخانگی ده. دلته QR کود لري. Annas bostad. د انا کور یا د ژوند کولو ځای. ویل ده läs texten. اول ووایئ دغه تکست یا متن. lyssna på texten. بیا غوږ ونیسئ دلته تکست ته. دلته دا تکست فکر نه کوم ترجمې ته ډېر ضرورت ولري، ولې چې آسان لغتونه پکې استفاده سوې ده. هر وخت چې دا مو خلاص کې بیا دلته fredag 6 نوامبر کارخانگی ده. Annas bostad. انا همدغه جلکې ده. دغه تکست ټولې اخلئ د دې جینه راوړئ دلته لیکئ. دلته لیکئ. دا هم fredag 6 نوامبر کارخانگی ده. ویلی ده Annas bostad frågor. د انا د بوستاد سوالونه یا پوښتنې. دلته QR کود لري. ringa in. rätt svar. حلقه کې سم جواب.
Waar boor Anna? چیرته ځوان کې انا. ګورئ دلته اورئ چې چیرته ځوان کې که هر یو تاسو په نظر صحیح ده هغه یې حلقه کوئ. Vilken våning bor Anna på? کوم منزل کې انا ځوان کې. کوم منزل کې همغه حلقه کوئ او خلاص. Första våning اول منزل کې andra våning دویم منزل کې tredje våning دریم منزل کې. Hur stor är lägenheten? څومره غټ ده د هغې آپارتمان. Treja درې کوټې لري یعنی tvåa دوه کوټې لري. Etta یو کوټه لري. هر یوې چې سم ښکاره کېږي همغه حلقه کوئ. Hur mycket kostar Annas lägenhet? څومره قیمت لري د انا آپارتمان. 400 کرونه 4,000 کرونه 40,000 کرونه. Det hände fredag 6 november کارخانگی ده. QR-kod دلته لري. Annas bostad. د انا بوستاد سوالونه یا پوښتنې ده. ملد سکریپ سوار. دلته جوابونه تاسو لیکئ. پاسینه تاسو حلقه کول تنها دلته بیا لیکئ. Var bor Anna? چیرته ځوان کوي انا. دلته لیکئ چې چیرته ځوان کوي. Vilken våning bor Anna på? په کوم منزل باندې ځوان کوي انا. دلته جواب لیکئ. Hur stor är lägenheten? څومره غټوالی ده د انا lägenhet. Hur mycket kostar lägenheten? څومره قیمت لري آپارتمانه. Det hände fredag 6 november کارخانگی ده. Din bostad. د تاسو کور. Läs frågorna och سوالونه. Lyssna på frågorna. بیا غوږ ونیسئ سوالات. Skriv svar. بیا ولیکئ جوابونه. Var bor du? چیرته ځوان کوي ته. Bor du i villa, radhus eller lägenhet? آیا ته ځوان کوي په ویلا کې یا دغسې کور کې. رادهوس یعنې داسې چسبېدلی یو بل کې هغې کې یا هم آپارتمان کې. Vilken våning bor du på? په کوم منزل کې ځوان کوي ته. Hur stor är din bostad? څومره غټوالی لري د تا آپارتمان. غټوالی څومره ده. Hur mycket kostar din bostad? څومره قیمت لري د تا کور. کارخانگیان ما هم دومره و. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. پس له دې هفتګکي زه تاسو ته تشریح کوم چې څه رقم یو تاسو کولی سئ خپل هفته ډک کړئ. نو خدای وکړي چې پوه سوي یاست. که بیا هم تاسو ته سوال پیښیږي تاسو کولی سئ ما سره واتساپ کې په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ. ښه وخت. خدای مو پامان.